و ځوانان چې نام خدا باید پرې وویاړو. په دوه تلویزیونونو کې کار کوي، افغاني میډیا ته کار کوي. یوه ده نام خدا ښایسته پیغله ځوانه برېښنا تحریک چې د پیام افغان په تلویزیون کې د ځوانانو نړۍ خپرونه پر مخ وړي، او بل هم د آشنا تلویزیون خبریال نام خدا ډېر کاکه ځوان وحید فیضي صافی. د دواړو هیله کوم چې راشي او دغه برخه پر مخ وړي. او بیا منګیو ایا تاسو سیریالونه خوښیږي؟ سیریالونه خو به ګورئ، اوس چپ هستئ څنګه؟ هو که نه هغه دی عمرې زه او نن سبا په ګورونکي هم ښځې ویل کېږي چې ډېرې په سیریالونو بوختې دي. نه یوازې په سیریالونو بوختې نه دي، کالي مینځل دي، دیګ پخول دي او داسې نور شیان. د دې تر څنګ فکر کوم چې دا به ډېر عادي کار نه وي او ډېر د کور د غمونو په برخه کې به ځان نه بوختی. سیریالونه یوازې ډېرو لپاره ښه بوختیا ده. خو دا هم ده د دې په څنګ کې ځکه چې سیریال ډېر جالب وي، جالب داستان ولري او ښه یو ښه تکړه لیکونکی هغه یې لیکلي، نو حتما موږ ټوله به ګورو به څنګه. بلکل ښه لیکونکی او ښه تر څنګ یې سیریال لپاره چې هغه سناریو جوړوي، هغه څوک دی چې کولی شي لیدونکي سره وساتي او چې معرفي کوي څوک راځي او موږ کوم کټګورۍ یا څوک لرو چې نمایندان شوي دي. نو لاړ به شو وګورو چې د سریال جوړونکو په برخه کې څوک نمایندان دي دغه جایزې لپاره. راځه خپل دوستانو نه بلنه وکړو چې هغوی راشي سټیج په سر باندې او ورسره به ویډیو هم وګورو. د هاشم جانې امیرزاده څخه تقاضا کوو چې راشي او تر څنګ یې مسلط حسرت نظیمینه هم غوښتنه کوو چې دریځ ته راشي او هغه کسان چې بریالي دي یا څوک بریالي شوي په دې برخه کې هغه تاسو ته معرفي کړي. مهرباني. سلام هموطنان عزیز. باز هم سلام. در این بخش برای شما بهترین نویسنده سریال معرفی میکنیم. به انتباه هم میبینیم کدام سریال ها برگزیده شده. نویسنده سریال افغان است. جان بفرمایید. تلویزیون کې ګورئ او یا به په یوټیوب کې لټوئ څنګه؟ فکر کوم داسې سریالونه ښه شته چې لیدونکي سره ساتي، په دې معنی چې هر ورځ او هر وخت لاړ شي او سریال سره تعقیب کړي او هغه وګوري. نو د سینماتوګرافۍ په برخه کې موږ نمایندان لرو او هغه کسان چې دې برخه کې کاندید شوي دي. په دې برخه کې به اغلې جمیله کاظمي فاضل شاعر، لیکونکي او همدارس پروګرام جوړونکي ده او تر څنګ یې محترم احمد شاه عالم ته بلنه ورکړو چې راشي دغې برخې هغه څوک چې نمایندان دي جایزې ورکړي. اولتر سلام به همه شما عزیزانی که در تالار هستین و او عزیزایی که از جای تلویزیون ما را در سراسر دنیا، خصوصا افغانای نازنین ما که در افغانستان هستن و ما را میبینن. من با آقای علم بخش سینماتوگرافی رو زبان من بند شد دست معرفی میکنیم. حالی میکنیم خواهش میکنم بفرمایید ببینیم آن ویدیو را. اما با هم ما بین من و تو و بهشت خاموش. نه تا خب این بخواهیم از شما بخواهیم اول باز نگیم پیش بدهید
نیلی خود بر شما است. خب بهترین ها شناخته شدن بین من و تو و شما تبریک د مستند فلم د رومي جایزې لپاره د نوماندانو د پیژندلو لپاره څوک راځي؟ ښاغلی فتح اس حاجي ته بلنه ورکوو چې راشي او د دې برخې هغه کوم کس چې ګټونکی دی هغه موږ ته سلام گزاره به همه دوستای عزیزم. میگه یک نفر طرف جلال آباد میرفت، در یک سماوار دید داخل شد، گفت که تشنه هستم چای میخورم. نفر آمد پیش برش گفت که تور چای در تر آورم کشمیر چای در تر آورم. گفت سبز چخونه میفهم اگر تور خوردم خدا خیرت پیش کنم. بهترین فیلم مستند ما از جمله نامزدانی که معرفی میکنیم اینا هستند: امید، دش و راه حقیقت. و بهترین فیلم مستند ما راه حقیقت. توفیق کنم برشون و افغانستان نازنین و بسیار محبت ها روان میکنیم. یک جان ممنون. تشکر. په دې برخه کې به ځوانې او تکړه سندرغاړي څوک به وي؟ په دې برخه کې موسیقي واورو. ستاسو په خوښه به څوک سټیج ته راوغواړو؟ شکیلا ابراهیم خیل، حارث حسرت و مختار پدرام. در این بخش از دوستای خود حبیب جان علومی و فرزاد جان لامه خواهش میکنیم سر استیج بیاین. سلام به همه. بازم سلام برسد. خب میفهمم وقت شب است، همگی خسته هستن، زیاد صحبت نمی کنیم، میریم میبینیم که کی برنده شده. پیش از این اونجا بریم همه ناگفتن همون است که فرزاد جان و بسیاری از های فامیلشان و میرسه جناب نام خدا. شما چند نفر هستن؟ ما فامیلیستیم. فامیل هستن. دیگه برنده شد اینه بیادر ایران به خیالم یک کس است که خودت کارشان یک چند وقت کار کرده بودی؟ برنده بهترین گزارشگر یا خبرنگار تحقیقاتی شکیلا ابراهیم خیل است. بازم شما رو زحمت میدیم. بله بخی که سده. بله بهترین های بهترین خبرنگارن. با هم میبینیم که کی هستن. وکیل نائبی، بشیر قاسانی، پرویز شمال و وحید فیضی صافی. آقای بشیر قاسانی از تلویزیون یک. ما حتما جایزه‌شان را برشان رایی میکنیم. خب زیاد پرگویی نمیکنیم. بله برنامه ما ادامه داره. آهنگای زیبایی را به زودی خواهید شنید و فردا بند میشن. لطفا جای نرین. امروز یک سرپرایز است. با ما باشید.